دې ساتلې یم زما احساس زما په هر ځای کې عزت کړې دی او زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي هغه خو ژوند هم په یو لوی منافقت کړی دی د ډېرو ښکلو د ښایست ثنا دې وې صابره خو په غزل کې دې د یو سړي صفت کړی دی د سیفشاه صابر صاحب په دغې غزل باندې عبداللطیف سیماب صاحب د ملګرو په غوښتنه راواړم چې موږ ته خپل خوندور غزل واورئ عبداللطیف سیماب صاحب د غوغا او هنګامو د کور میرمنې د غوغا او هنګامو د کور میرمنې یا په ښار کې د جنګل استوګنې نور لمیم صاحب کېږي زه د الفاظ داسې دي زه پیش بخنه غواړم د هغې لپاره خو دا مطابق داسې دی د غوغا او هنګامو د کور میرمنې یا په ښار کې د جنګل استوګنې زه دې وینم چې سحر له خوبه باسي خپل وجود په بازارونو نه باسي ستاس کړي وجود لورای غم ذکري ستاس کړي وجود لورای غم ذکري ستا په سترګو کې حیا بے حیائی کړي دا اړې او دا لګاړي دا بسونه دا اړې او دا لګاړي دا بسونه دې او ستاپ نه تر بل ستاپ مزلونه په بسونو او ستاپونو کې دې ژوند دې سدي مونږ دې په دې خوشي ژوند کې خوند دې ستاره بنا لپټه لخي لخي شي ستاره بنا لپټه لخي لخي شي ستا بچاو د خپو کې تاسو سره کې شي ستا خیرن لپټه کې جهان ښکاری ستا خیرن لپټه کې جهان ښکاری ټول جهان د عصمت الله تعالی ښکاری ستا پربند یو کاسری گری وی جاړي ستا پربند یو کاسری گری وی جاړي هر پلید نظر په خپل ځان کې روان واړي مننه جی ستا پر باندې او کاسری گریو جاړي هر پلید نظر په خپل ځان کې روان واړي د سینې په سر قمیص د خیر وسلیخ دی د سینې په سر قمیص د خیر وسلیخ دی استطاعت د تقدس د جړې ویخ دی ستا زنګون پورې وګي مخلکیږي ستا زنګون پورې وګي مخلکیږي سوبر ګوت ستا په بوه کې خخیږي ستا تصویر او ستا تصویر د قاتس دی ستا تصویر او ستا تصویر د قاتس دی ګور په بس کې لږی برابرست دی مننه جی ستا زنګون پورې وګې مخلکیږي څومره ګوت ستا په وښو کې خخیږي ستا تصویر او ستا تصویر د قاتس دی دو روپۍ بس کې د جیب راوست دي نو هر ماښام چې ته د ښار نه تر خیمې ځې هر ماښام چې ته د ښار نه تر خیمې ځې د نظر پنډونه ځان سره وړې ځې د خیمې نه تر بازار د خیمې نه تر بازاره دي دنیا ده ته ارزانه یې ارزانه دي سودا ده ښکاري دا چې ته آري له نزاکت یې کاری دا چې ته آری نزاکت یې ته کنزل ته بچمو زه ته تهمت یې د پاکۍ او تقدس د لمن تورې ته خو ټول نسوانیت لره پی غورې د پاکۍ او تقدس د لمن تورې ته خو ټول نسوانیت لره پی غورې ستا هم جنس لتا پرده کوي پټیږي شرم هم له ډېره شرم او شرمېږي کله کله دې تصویر مخې له راشي وایم دا به هم د چا د زړه درزا شي ته به هم د چا د دواړو سترګو تورې ته به هم د چا زخمونو له ټکورې ته به هم د چا خواهش د چا ارمانې ته به هم د چا د خوږ زړګي درمانې ته به هم د چا فکري فکري دنیا یې ته به هم د چا خیالي خیالي لیلا یې ته به هم مین له هر شپه ډالۍ وړې ته به هم مین له هر شپه ډالۍ وړې په ډالۍ کې به لمن سورای سورای وړې تب هم د چا فکری فکری دنیا یې تب هم د چا خیالي خیالي لیلا یې تب هم مین له هر شپه ډالۍ وړې پډالۍ کې بل امن سورای سورای وړې نو ډېر بدرنګ یو خري جوړ کړل یا کولاره ډېر بدرنګ یو خري جوړ کړل یا کولاره یا د ډېر ډېر خلق وړاندې والے دا د خېټو ته نور چا سوال کړل د زخو د چا په اور باندې باندې کړل اے د واړه باندې زور نه یراړې اے د واړه باندې زور نه یراړې ستا کا واکه ګریو وازي وازي لاړې وای جون بنور تر سو پوری ایراړې وای ژوند بنور تر سو پوری ایران وی دا تهذیب په متر سو بربند ولاړ وی ډیر مننه جی دا ته یو بدل دی تر کور حجری جماعت او تر دفتر زندگی دا تر کور حجری جماعت او تر دفتر زندگی دا زما خپل صوابای تر پیښور زندگی دا تر کور حجری جماعت او تر دفتر زندگی دا زما خپل صوابای تر پیښور زندگی دا چې زور در لوګ کړي ځواني خاو رسل دی بل کړي حسرت سے
چې زور در له وکړي ځوانی خاورې زړه دې مړ کړي نو بیا خو به منې چې زورور زندگی ده. که ورک یم او که ژاړم خو پښتو باندې به ویاړم، که ورک یم او که ژاړم خو پښتو باندې به ویاړم. ما پټ پاللې ما کړي په نره زندگی ده. او ته ممنه زه نه وایم خو دغه حقیقت دی، ته ممنه زه نه وایم خو دغه حقیقت دی. زما د ارمانونو ستا تر سره زندگی ده. او چا ژوند د مخ بدرنګ کړو چا دنیا له ښکلا ورکړه، چا ژوند د مخ بدرنګ کړو چا دنیا له ښکلا ورکړه. د چا په نوم شرمېږي په چا غره زندگی ده. او زمونږ نه خو زمونږ تصویرونه پایدار دي، زمونږ نه خو زمونږ تصویرونه پایدار دي. البم به ته چې ګورم بې باوره زندگی ده. او چې جنګ وي فسادونه وي ته نه یې لوسپېره وي، چې جنګ وي فسادونه وي ته نه یې لوسپېره وي. چې امن وي او ته یې بختوره زندگی ده. او وحشت دی او دهشت دی ویره ترخې دي سیما به، وحشت دی او دهشت دی ویره ترخې دي سیما به. ژوند بو دی د بلاړو هم بتره زندگی ده. هندوان لری کا گور چې دنیا مونږ ته کینی کنا ته دې وطن نه مليان لری کا. مدغه وبین نور ماران لری کا وژنی دی بهار یاران لری کا او یخانا د مینې چغې مو وخه او یخانا د ځان نه پیران لری کا ګوره دا بستنو اسمان نه ویني ګډو ته جوړیږي هندوان لری کا مونږ یې په خپلو کې وران کړی یو. خدایا د انسان نه شیطان لری کا ګوره چې دنیا مو ته کینی کنا ته د دې وطن نه مليان لری کا. دا شاکر بهادر غزل راته را یاد شو او صحیح صاحب له وضو کو د صاحب شاه صاحب صاحب په غزل باندې چې ستړی ستومانه چې د کاره راځم تا یاد اومه چې په لاره راځم، ستړی ستومانه چې د کاره راځم تا یاد اومه چې په لاره راځم. د کلي ډېرې لارې ډېرې کوڅې په دې کوڅه د چا د پاره راځم. د ارمانونو پڼ په سر راوړم کور ته چې هر ماښام د ښاره راځم. د میخانې دروازې مه بندوې یاران زه به در وزګاره راځم. د میخانې دروازه مه بندوې یاران زه به در وزګاره راځم. او د پرهرونو جامې واغوندم چې په سپرلي کې د ګلزار راځم. صاحب شاه صابر صاحب په دغه غزل باندې خپل ګران مشر محمد سعید سعید صاحب ته بلنه ورکوم چې موږ ته خپل خندو شعر سعید صاحب زار صاحب په فرمایش باندې یو څو شعر ویمه. د انسان او د انسان د انا جنگ دی، د انسان او د انسان د انا جنگ دی. بډوډې باندې د ټونګي دنیا جنگ دی. او په ګرځو کې پیسلې د دنیا وشوې په جماعت کې د ایمان په رڼا جنگ دی. او مینه ډال کې جبې تورې نظر غشي، مینه ډال کې جبې تورې نظر غشي. دا د ټول انسانیت د بقا جنگ دی. په شپو شي په شپه شي مو امه شي، که په شپو شي په شپه شي مو امه شي. مړه دا خو سم د ورځې رڼا جنگ دی. خدای څه شوا هغه مینه هغه ښکلي ښه وختونه د ساده زړو ځوانانو هغه رون تنګي مخونه هغه چیک پیت دالانونه هغه سوري او بڼونه
دا رټ هغه چیارې د اوبو هغه شورونه شنه لختي ډک د اوبو نه پاس په سرې چینارونه هغه یوې هغه جغمې راکنستي دي فکرونه د مالې د سینې لاندې غریز مریز خټونه او په خور بیلچې ورخونه هر پټي کې سیلابونه دا رټ لوټ کې پرالستي په پراتو قطارونه شنې شنې تیغې د غنمو خړ ځمکه شنه خطونه دې ښایست کې دې جوړ کړي د لالا په زړه داغونه څانګې وانګې شنې بمبلې د غنمو شنه فصلونه هغه شنه زانګو د فصل پکې ناستې پیغلې جونه بیا د فصل پخېدنه اشرونه او لونه هغه خپلې درنې مټې هغه کولی درنې مټې ستغې ګوتې او لرونه هر دهکان او خواریکښ په لګولي وزورونه په ګېړو ګېړو غلو به ستړي کړي وو سرونه هغه لوی لوی امبارونه هغه پلن پلن درمندونه د غوبل هغه خوندونه کلبو هغه چکرونه د درنې جالې د لاندې ریز مریز د ګېړو زړونه زمیدار په منډه منډه د وړو لوی شورونه د ډولکی خواږه سازونه د تورې خواږه راغونه اتلونه ویمنډونه ګډاګانې چورلکونه هغه وانې او بادونه هم خاخې هم راشپېلونه د بادرو خواږه بادونه په تش بون باندې خوبونه د کلال د سور منګي به کال په کال راتله وارونه وی تالی کالوخاني به ډک د غټ رجوونه هغه ډک تالي د رجو چو غلو رودونه هغه لوی اجرې خپلې هدرانه درانه کټونه درنو خوږو ترمینځه د چیدم هغه پیرونه هغه لوی درستخانونه هغه لوی دریابي زمونه پیاز ډوډۍ او مرچکې او د شملو اوږده بوټونه هغه زړې غوړې غوړې هغه ګرم تنورونه هغه دنګې بوساړې چې چرګ به ویلې ترې بانګونه هغه دنګې بوساړې چې چرګ به ویلې ترې بانګونه په نري لېو به یې ګله په ناشوي وسرونه په شنو میو کې شکرې څومره زیات کول خوندونه او د سیتار او منګي درس به رانېښ کړي وو لاشونه هغه سوی سوی لوبې د ټپو اوازدونه د ژوندون په ستړیا نو لکه غرونه او تنونه ټوله ورځ ګوړو چارې ژوندي کړي وو رګونه د دې مرګ د ننګ شملې وې دا زما اوسته نیکونه ټوله ورځ ګوړو چارې وې ټوله ورځ ګوړو چارې ژوندي کړي وو رګونه د دې مرګ د ننګ شملې وې دا زما اوسته نیکونه خدایا دا لاس څنګه وښو دا لاس شو د ستورونه د ټریکټر پایا پیرار را نیمه کړو د ستورونه د ټریکټر پایا پیرار را نیمه کړو د ستورونه د تریشر هوا الوزی د شملو پرانیزی ولونه دا هم چې جون آسان شو را کم شو تکلیفونه وې مو جد د دې هر څو تا ورسته کړې همتونه تا د ژوند نه خوان به هر کړو تا پیدا کړو ماشینونه ولی تا مهنت په سنس بدل کړو تا پیدا کړو نفرتونه ولی او مینا لاړه د هر شا شو خپل کورونه تا ویره ټول اکلی شاړه تا ودان کړی ټکونه سرګو کې بسترګو اچوي او زیبا د وخت په سترګو کې بسترګې اچوي او زیبا هر تڼاکه به د خپلو خپو چوي او زیبا د وخت په سترګو کې بسترګې اچوي او زیبا هر تڼاکه به د خپلو خپو چوي او زیبا او لکه تیندک لکه دریاب تیندک تیندک جون ته په شام وګوره لکه دریاب تیندک تیندک جون ته په شام وګوره زړه کې به غرونه غرونه غم هواروي او زیبا لکه دریاب تیندک تیندک جون ته په شام وګوره زړه کې به غرونه غرونه غم هواروي او دا کیدو د دې کبو وګو شیبو د لاندې دا کیدو د دې کبو وګو شیبو د لاندې سر به د څومره چترو لاندې پټوي او زیبا او کوټ دا کیدو د دې کبو وګو شیبو د لاندې
سر به سوپر چترو لاندې پټوي او دیوا او کور تو کارلا تلو د جانې درات له غنما کور تو کارلا تلو د جانې درات له غنما لکه مارغه به پرې بچو لا پدوي او دیوا کور تو کارلا تلو د جانې درات له غنما مارغه به پرې بچو لا پدوي او دیوا قدرونو قاتلان پکې اندام اندام شي دا سین قتل به تور تیروي دا قدرونو قاتلان پکې اندام اندام شي دا سین قتل به تور تیروي او زیبا او ستا ملاقات د جیمی نور دی را معلومه ده چې ستا ملاقات د جیمی نور دی را معلومه ده چې مال به کنګل کنګل سترګې تړموي کله دې مرزي ده کله نن کا بهر ته زی او دته کې لغم ته د کار کې نه بدل شو دی خدای خو دې معاف کړي خو دا خلکو نه بچا کړی او دا ورځ نه روانه لا په شعر چې بنیر د پیر بابا نه ساده مخ مالې ده زه دلته یو هندو له تعویزونو درا زه دلته کې هندو له تعویزونو درا تلم یاري سره لیونتوب وي دغه مخکې جومات نه دی د کلي نه به دلته کې منځونه درا تلم مننه بنیر د پیر بابا نه ساده مخ مالې ده زه دلته یو هندو له تعویزونو درا تلم یاری سره لیونتوب وي دغه مخکې جومات نه دی د کلي نه به دلته کې منځونه درا تلم او سراج الدین سراج صاحب والا یو دو شعر چې ښکاری ځواني لاړه د بوډا شما ښکاری ځواني لاړه د بوډا شما نرم خوراک سخ را باندې ولګي ځان باندې چې ډېر پای وکما ښکلی شم خو وخت را باندې ولګي اندلیک صاحب روانم چې څو خبرې وکړي او څو شعر راته ووایي اندلیک صاحب دیر مخیتار مشاعر او شوا و دیر اخکولی او شوا ملگر و دیر خوخ شیرون اوی ورپسی اوی مخی دی اوی یو سو شیرون اوام دا اری دا احمدین تاریب شیرون اوام دا اری اونتی که اخبل برخ ایرا دا اری اونتی خویون که برسیرا زان تجگه بردوا و بلتریرا دا تاریب ملگری منن اکوم اسنا چی تا ترخص شیطور واقعی در دې غونډې کې خپل برخه یې را د سولي په شان گزار په بازار وخري د برمی په شان بغرزګي چاپی را او داسې یو بشر می په کمال ملګری کړي دي داسې یو بشر می په کمال ملګری کړي دي خدای ورسره وسره او جمال ملګری کړي دي او ستا په تشې سترګې تورول د سړي خو نخلي نن دې لا د ځنې سره خان ملګری کړي دي او اوس په غزر په جوړولو کې وخت نه لګي ستا تصویر زما سره یو خیال ملګری کړی دی او دلته دې چې کله څوک زمونږ مشر شوی دی ځان یې د اغیار سره په مال ملګری کړی دی او تا له پرې اوس پک منګې جوړومه چې ګودر ته وړي دې غرض د پاره مې کولان ملګری کړی دی تا له پرې اوس پک منګې جوړومه چې ګودر ته وړي دې غرض د پاره مې کولان ملګری کړی دی او اوه یا تماته کی بول رنگی سد رو لیلم خدای را سر استاف و کدیوان من گره کنید او دو شیرون را سوام وینم چی ده خبل ده لاس خبل تکاری او خوری وینم چی ده خبل ده لاس خبل تکاری او خوری آغل تکی ما و دلتا دی بل تکاری او خوری او زمان ملگرو دامنم چی اکل را بیخو الا چې په یو موګي میشل ټکا یو خوړی وینم چې د خپل د لاس خپل ټکا یو خوړی هغه ټکی ما او دلته دی بل ټکا یو خوړی او زما ملګرو دا منم چې هغه راغې کو الا چې په یو موګي میشل ټکا یو خوړی او غزل وم ورو کې بار لګای مینا ثواب دی مینا ثواب دی ګوا کتاب دی ما سره کینا دا سی صاحب دی هر سڑے کور خوریدائی جواب دی کسوک غریب دی کسوک نواب دی زبودا کی گم
پتا شباب دے دا او بن دی یار سراب دے چی زرگے ماچی دا دیر عذاب دے چی زرگے ماچی دا دیر عذاب دے ز ساروے نہیں ہوں جانان کا ساتھ دے ز ساروے نہیں ہوں جانان کا ساتھ دے پمینے تیر کا جو اندن ہو باپ دے چی زلطا گورم نسم کا باپ دے ترمارگلی منگ آخوا پنجاب دے پمینے تیر کا جو اندن ہو باپ دے ز اندلی بیم اغا گلاب دے روما وی مزه بلی شروع نو ام خو منغم زون نسته او زه خور ته پکې لارم منغم نو نورې ده چې منغم څه وی دي خو دا سپندیا ډاکټر بچی راغلی دی او هو سره په خپل راغلی دی منغم سازون سره مون په چینه نو باندې بلیا سیدونه وی دي او زه ته خوښ کوم چې منغم راشي ماجوم منغم او مون ته یو څوک ټاپیو کی خوله خوله ټاپیرا ته یو څوک او چې ورپسې بیا ارسه وای نو غلی وای منغم ته پارډیر لا سره پر کوی ډیر نر پکې یو فور پټ نو یا گزار لار وچې د زور ورو یا د زور ورو زور بشرو نن می جانا نو نن می جانا پکو سغلے یک غلے او تیری دننو او یا قربان ڈوڈے تقینم او کینم ترایات شنو
چات سر خبر ناوری محبت خود زندگی گٹل نندے محبت خود زندگی گٹل نندے گل سوک بد دل بر خبر ناوری گنے سوک بد دل بر خبر ناوری ماشمان دچاک سر خبر ناوری زماد سر خبر ناوری زماد سر خبر ناوری ماشمان دچاک سر خبر ناوری سوکھ اشرو لبوزی سوکھ تے لخر جوڑ دی ہر زور ور میں ارشاد پر